دا د حزب اسلامي دریمه جوپه د زندانیانو د چې له زندانونو خوشی کیږي. د حزب اسلامي او حکومت ترمنځ د سولې د شوی موافقتنامې په اساس دا 15 زندانیان د څرخی پله او باګرام له زندانونو نن خوشی شول. د باګرام له زندان 8 او د څرخی پله له زندان 9 د حزب اسلامي زندانیان خوشی شول. دغه هر یو زندانیانو کلونه کلونه په زندان کې تیر کړي دي. یو شمیر په جنگ کې نیول شوي، خو یو شمیر نور بیا وایي چې بیګناو او یوازې د حزب اسلامي په غړیتوب زندانی شوي وو. مولوی شمس الله 4 د څرخی پله په زندان کې تیر کړي. نه یوازې د حزب اسلامي او حکومت ترمنځ د سولې د شوي موافقتنامې ته وایي غاړه ږدي، بلکې د سولې ژوند تضمین هم یادوي. انشاءالله نو دا تضمینونه موږ ورکړي دي ټولو ته، هغه اطمینان مو ورکړي دي. نو بیا زموږ د خواست اطمینان شته او دفترو هم دغه اطمینان کړي دي، د وطن څخه هم دغه اطمینان حاصل شوی دي. کومه خبره نشته انشاءالله. دا 15 زندانیان چې نن د څرخی پله په زندان کې د یو لړ مراسمو په ترڅ کې خوشی شول، 8 پکې د باګرام د زندان زندانیان هم وو. ځینو له دغو زندانیانو وویل چې عادي ژوند ته ستنېږي. افغانستان حکومت نه مخالفت پخوا هم کړی، نه اوس کوو، نه بیا کوو، بس موږ به خپلو تحصیلاتو ته انشاءالله ادامه ورکوو. ځینو ادعا کړې وه چې د حزب اسلامي په خوشی کېدونکو زندانیانو کې د داعش ډلې جنګیالي هم شتون لري، خو جنرال شامیر امیرپور داسې ځواب لري. درمیان از اینو اعضای داعش د دوی په منځ کې د داعش غړي هیڅ وجود نه لري. دوی هغه کسان دي چې د داعش له شتون مخکې له موږ سره محکوم او زنداني وو. د حزب اسلامي او حکومت ترمنځ د شوی موافقتنامې د تطبیق ګډ کمیسون وایي چې له هر زنداني یې تضمینونه اخیستي. یو بل تعهد خط چې موږ خپل محبس را کوي، خپل زنداني را تر کوي، هغه خپل تعهد کوي، ګوته راته لګي چې نور زه د موافقتنامې تمام مواد ته مطابق او خپل ژوند یو عادي افغان په توګه ژوند ترسره کوم. خپل حزب اسلامي بیا وایي چې لا هم تر 2000 زیات زندانیان په زندانونو کې دي. د 2200 په شاوخوا کې زندانیان همدا اوس هم د مرکز او ولایاتو په مختلفو زندانونو کې دوی بندیان دي، او امیدواری داره چې دا بندیان هم ډیر زر خلاص شي. د حزب اسلامي حکمتیار او د حکومت ترمنځ د سولې د هوکړه لیک له لاسلیک کولو وروسته د حزب اسلامي د زندانیانو د خوشی کولو دا دریمه جوپه ده چې د زندانونو خوشی کیږي. تر دې وړاندې 9 د حزب اسلامي زندانیان له زندانونو خوشی شوي وو. رحیم ګل ساروان، آشنا تلویزیون، کابل.